به نام خداوند بزرگ، روشنی بخش زمین و آسمان ها. در این لحظه تاریخی طیاره حامل یکی از فرزندان متحد افغانستان جناب الحاج میرویس عزیزی بر باند میدان هوایی کشور فرود می آید. سلام هموطنان عزیز، امید خوب باشین و لباس عافیت بر تن داشته باشین. امروز برای افغانستان یک روز تاریخی و آینده ساز است، روزی که آینده افغانستان را رقم خواهد زد. در این لحظات تاریخی جناب الحاج میرویس عزیزی او آمده است تا یک رویای بزرگ را به واقعیت مبدل سازد. رویای افغانستان روشن، مستقل و قدرتمند در بخش انرژی. او آمده است تا پروژه 10,000 مگاوات برق که به ارزش 10 میلیارد دلار هست را افتتاح نماید. او آمده است تا یک رویای بزرگ را به واقعیت مبدل سازد. رویای افغانستان روشن، مستقل و قدرتمند در بخش انرژی. با استقبال گرم و حضور مقامات ارشد، نخستین گام های یک پروژه ملی با امید، تدبیر و عزم راسخ برداشته می شود. پروژه‌ای که نه تنها در تاریخ افغانستان بلکه در تاریخ منطقه به عنوان یکی از بزرگترین سرمایه‌گذاری‌های بخش انرژی ثبت خواهد شد. در نشست‌های تکنیکی، اهداف و مراحل پروژه به دقت تشریح می‌گردد. تولید 10,000 مگاوات برق به ارزش 10 میلیارد دلار آمریکایی در مدت 8 تا 10 سال با استفاده از ترکیب از انرژی‌های پاک و فسیلی، از نور خورشید گرفته تا نیروی باد، از قدرت آب تا منابع داخلی. در محفل رسمی جناب میرویس عزیزی در حضور رسانه‌ها و مردم پیام روشن خود را اعلام می‌دارد. افغانستان می‌تواند با اراده، با سرمایه، با همت فرزندان این مرز و بوم، این پروژه افغانستان را به هاب منطقه‌ای انرژی مبدل خواهد کرد. با ظرفیت تولید بالا، ایجاد هزاران شغل، توسعه اقتصادی و مهمتر از همه خودکفایی انرژی. زه د دې وطن بچی یم، دا وطن را باندې ګران ده او غواړم چې یو شی جوړ کړو چې د دې ولس په خیر باندې او دا ولس او د خپل سیال سره سیال شي. دا مې هدف. پیام این پروژه به مردم افغانستان واضح است. زه کوم سیاسي سړی نه یم چې زه وزارت پسې ګرځم، بیا صدارت پسې، بیا ریاست جمهوري پسې. زه هغه سړی نه یم او هر څه چې کوم به اخلاص کوم د ملت ته کوم. If we can provide 10,000 megawatt power, the economy will be boosted and actually the demand will increase further. نور از دل تاریکی برمیخیزد. یو د انرژي په بخش کې سرمایه گذاري کوم او یو د شفاخانه د سرطان شفاخانه. د سرطان شفاخانه ما مخکې حاجي صاحب ملت ویلي کوم کارونه چې دولتي ارګانو کې بند پاتې دي، زه د ما خواهش ده چې هغه کارونه زر خلاص کړي، ځکه چې هغه ټول ډیزاین او ټول شیان تکمیل دي د هغه د کانسر د شفاخانه د جوړولو موضوع. و این بار نور از دل افغانستان خواهد درخشید. با پایان محفل راه تازه آغاز شده است. چې شی مو په دې برق قسمت کې جوړ کړم، د هر ولس موږ به مړی که ژوندي، خو د دې ولس د هر بچي دا فرض ده چې د سترګو غوندې د محافظت وکړي. راه به سوی آینده روشن، اقتصاد پویا و افغانستان مستقل. با سپاس از جناب میرویس عزیزی، با افتخار از همه همکاران، نهادها و ملت بزرگ افغانستان.